أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعين وناظرين، پروگرام رمضان مهربان سرا یو عربی آیتو سے خدمات کی حاضریو. علماء کرام تشریف فرما دی دے علماء کرام مختصر تعارف اغن ورست مختصر ایوائی ادوی ضروری خبری بیا انشاءاللہ غیون با توسو صاحب اخبل موضوع تو باندې چاوی نه مسول کو هغه باندې تو سره خبري کوي. پروردگار عالم د غازی می میاشتې د ببرکات میاشتې عظمت له خاطره د مو دوسه ټول ګناهان معاف وګرځو. پروردگار عالم د مو دوسه ټول نیک عملونه قبول و مقبول وګرځو. سامین اول ایمو نن کوم المنصه دي علما کرام علامه امین حسین صاحب سیمو ډیر قدر مان اور مشر دے مودے مرکزی علماء و ادارے تبلیغات مدرسہ جعفریہ پر چنار نائب صدر دے اغایمو نن تو سر مخامخ تے و ایمو علماء دے و غسرا دیمو دیر قدر مان فاضل نجفی اشرف علامہ نور حسین نجفی صاحب اغ نن متا تشریف راوڑے دے ایمو دغ محفل تا دی مدخ پروگرام دی رونق و روشنی ویر کردی دی او سرا چه بار بار مو سرا تکلیف کئی دی تعارف مختاج نده. علامہ واجد حسین مہدوی صاحب چه مدرس جعفریہ مدرس تی او مو سرا بار بار تکلیف کئی پروردگار دی توفیقاتو کی اضافہ وکا و اغا سرا دی مو دیر قدرمان مشر علم الدین مدرس جعفریہ استاد محترم علامہ خیال حسین دانش چه آغا نن دی توس علماء دی انشاءاللہ آغا بتو سرا اخپل موضوعات باندے برابار خبری کئی. سامین اٹولو نا اوال ز اٹولو قوم ساغا چورا ناظرین دی سامین دی امو واوری امو کسی اگوی تا زد تازیات و تسلیات پیش خوام سنن کما نخوشگوار واقعا دی مو مومنین و منزا دی خیواس مومنین و دی لکمن خیل و مومنین و منزا دی زمکی تنازی باندے پیش ہوئی دی. یقیناً اٹول قوم تا ادار در کرده ده اٹول قومی غمزدہ کو دغی مبارکی دغی ببرکات میاسته که اٹول ایمو خیان دی ایمو رونا ایمو جوانان اٹول چه دی اغا غمزدہ شوی دی غمگین شوی دی. اگر چی دغو واقعیو طرف تمو توجه نکو انتہائی افسوسنا کا واقعی آده دردنا دا کا واقعی آده خواست کر دی ماه مبارک رمضان دغی مقدس میاسته کم تقادس ته از خبرت سیمای ما پامال شده دی آغا دی خورمات خیال مو بالکل نوستانو او که سوچ بکوی سامین و ناظرین اکثر ایمو انترنل یعنی اندرونی کمی مسالی دی خصوصا دی زمکی و دی شاملاتو آغا اکثر مو آغا دی پارا دی گفت و شنید لیار ندی لیتاولی دی نستی لیار ندی لیتاولی دیو بل برداشت و مادام و زون کی ندی پیدا کردی بلکی مو آر وقت توپاک رخسته ده وی توپاک زور سرا مو خپل ځان ته نقصان رسولی دی خپل قوم ته نقصان رسولی دی خپل مؤمن ته نقصان رسولی دی ما غځمکې د پاتې شي حکومات یا نور کوم هغه سازیشونه څه هغه یې مومانځه غواړي داسې څه دوی خپلو مانځو کې نفاق وي دوی مانځه بې اتفاقي وي هغه نه ده هغوی ته پراپره او هغه دښنه ته د پراپره پیدا حاصله شي څه هغه هر وخت ایمو تبعی و ایمو زلالات کې لګیا وي. سامعینو ناظرین مو برداشت کومه یا د حوصلې کومه لیاره ده هغه مو بالکل غورځولی ده هغه مو پرېښلی ده د حوصلې نشولې وجې نه برداشت ختمولې وجې نه داسې واقعات رسي څه بیا د ایمو ډېرې میاندې بورې شي ایمو ډېرې خویاندې د کونډې شي ایمو ډېر بچي د یتیمان شي ایمو ډېر کورونه د غمزده شي د هغې غمزدګۍ وجې نه ایمو ټول قوم د غمزده شي. او اگر چې دا دغو شیو نه دغو مسایلو نه چشمپوشي کوله گویا ایمو قوم کوم ده ایمو څور اندازه ده که مو مزید سوچ ونکو مو فکر ونکو خانه جنگی طرف ته دی دښنه سازش ده څه مو بوزي کدي باندې په کار داده مو لږ سوچ وکو بل ورور برداشت کو ځمکه ده دا انډیرای نه ده چې چوکې ټول کی خپل ځای باندې پراته ده هغې ځمکې نه د مو ته داسې مسایل جوړ شي څه هغه د مو خپلو مانځو کې دښنې سره مخامخ کي او دا کومه واقعیات نن پیښ شوي ده دی څوره ده پورې اصل حقیقت خبره ده. نن ورځې باندې د اردا فریق راغلی وو انجمن حسینیه ته دوی سره اګریمنټ وکړو یعنی تقریبا تاریخ معین کو 26 تاریخه پورې به دغه باندې چوک هیڅ قسم ته څه وایلیشن یا هیڅ قسم ته اقدام نه کوي 26 تاریخ نه بعد به د قوم کې نیو د قوم به هغه باندې وټوس فیصله کوي انجمن زیر قیادت او هغه کې انجمن هغه خبره ته اگر چې هو منای شو د سختونه وکړل شو تسلیم شو د خبره هغه په وجود هغه
شرفسند عناصر څاغوی نه غوړي چې قوم کې اتفاق وي، مینه وي، محبت وي، امن وي، سکون وي، او کورونه نشي ړنګ، کورونه آباد وي، هغه ته نه پرېښلو. هغه واقعیا یو ریبیا راغله، ایمو تقریبا څسلوي ورګې زیاش وي، او څه کسان زخمیان شو، څه کورونه غمزده دي، څه هغه سره ټول قوم غمزده دی. رب العالمین د دعا کو، پروردګاره کوم زخمیان دي هغوی ته د حسین ډېرو زخمونو له خاطره صحت کامله عاجله عنایت کړي. پروردګاره علام د هغه غمزده کورونه چې هغوی کورو ته جنازې لاړې، خدای دې هغوی کورونه د هغوی خلفانو ته صبر جمیل عنایت کړي. یا هغوی ټولو دپاره او تاسې سامعینو نظرینو دا گزارش کوو، هغوینو ته مهمنانو علماو کوم دي دوی ته گزارش کوو، هغوی ټولو دپاره سکوت سره او لږ خاموشۍ سره سوره فاتحه تلاوت کوو. خدای هغوی باندې رحم وکړي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. پروردگارا کوم ایمو مؤمنین وفات شوی دی دغه واغی کې څنګه د توپک ضد کې روغلو قاتل شو، خپل خلقانی پرېخلې. خدایا هغوی ته د اهل بیت او جوار کې عظیم ځای عنایت کړي. خدای مو دا ټولې مسالې خپل دست قدرت سره موته حل وګرځي. خدای بیا د مؤمنینو کورونه غمزده اوریځو نه وساتي. سامعینو ناظرین، زه خپل د ترانسمیشن د سیشن کوم تسلسل د هغه جری ستلې دپاره ټولو ناول محترم هغه علامه امین حسین ته درخواست کوم. هغه صاحب تاسو دپاره مونږ نن موضوع در کوو چې تاسو په کور د دې باندې خبرې وکړئ. قرآن مجید کې لفظ امت راغلی دی، لفظ امت قرآن مجید کې راغلی دی. لفظ امت نه څه مراد دی؟ دغه باندې تاسو سامعینو ته خپل کوم گزارشات هغه پیش کړئ. بسم الله وسه. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. سمين والنظرين توسي غيران علي دا موجودة كما حدثارو نموش ولا دي حوالي كي أغا سارا اسپیش کرل نان دي حوالي سارا كزو توسي تنن قرآن كي لبز امت حوالي سارا حضير شوهم سا پروردگار علام قرآن کی فرمائش کوي: کنتم خیر امتن، تسیو بهترین امت یو. ول یا ول تکم منکم امتن یدعون الی الخیر و یامرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. تس کی یو ټولای یو گروه پکار دے چاغه خلکو ته اخوالی دعوت ورکی، امر بالمعروف وکی، نهی عن المنکر وکی. گویا د غیوت نه مراد او مقصد هغه دی چې مختلف امتونه تیر شوي دي، د هر یو پیغمبر یو ټولای یو گروه هغه تیر شوی دی، خو هغوی نه یو گروه یو ټولای د آخري پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم دی، چې هغوی امت یو صفات هغه دی چې هغوی کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر ورکی وي. سدي زرې سره ایوا خام معاشره، ایوا پایداره، ایوا پر امن معاشره وجود کې رسی. مکسو اخپل سرزمین د غصت باندې څه شتا دي مختلفو طریقو سره، یا تنظیمونه، یا انجمن، یا څوک، یا علما، څنګه خلق خې طرف دعوت کوي. ما مخکې چې ته عرض وکړلو څه انسان ته پکار دی څه هغه پسته ځمکه جوړه شي، څه کله هغه باندې باران وریږي هغه باران هغه جذب کوي. کله هغه باران هغې ځمکې جذب کړلو نه هغې ځمکې کې کوم بیج دی، کوم تخم ورکې دی، هغه اثرات به دا وي چې هغه به نمو کوي، یوې دانې نه به زیاتې دانې جوړیږي، یعنی هغه به ډیره پیداویر کوي. که چیرې د هغه امت هغه د امر بالمعروف نهی عن المنکر کوي، زه به علماو زرې سره وایم، اغه علما څنګه منبر نه تبلیغ کوي، واعظ او نصيحت کوي، کچری د عوام زړونه نرم شي، اغه تبلیغ اغه زړه کی قبول کی، اغه برداشت مدازون کی پیدا کی، اغه سیي اغه باندې عمل وکي. نبي از د سیویل شم چې دنن کوم حادثه رو نماش ولا بیا د سی حادثات رو نمونه کی. جی اوس بالکل. کچری انسان زړه سخت شولو اغه امر بالمعروف انسان باندې دروند راشي،
مثلا ایوا غلطی چو کی ورکی دے یو عالم امر بالمعروف حوالے سرا عمل بالمعروف کوي اغه باندې باد لگی نبی اغه اثرات اندر وزی چ گوشت خون قتل و غرات بکیږي څغنا اقام د فاره ډیر مشکلات بغض و حسد و کینا دا اٹولا پیدا کیږي. تو سی وقت سوی حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام قوم کو بری کی پروردگار عالم یی و من قوم موسی امتون یدعون بالحق یا امتون یهدون بالحق و به یعدلون. د موسی علیہ السلام قوم کیا یو دسی گروه یو دسی ټولای وو څاغوی به خلکو ته د حق تبلیغ کولو د حق دعوت به ورکولو او انده د عدالت قضا وو. او دغه کوم کسان چې د امت موسی دا ورکی ورکی وو دا هغه گروه هغه ټولای دی د حق دعوت والا چې د مو اخری منجی عالم بشریت زمانه امام علیه السلام کله ظهور کوي دا 15 کسان دا به امام علیه السلام سره اغلخکر کې وسراوي. نزد سیام چې ټولو نه بهترین امت هغه د اخری پیغمبر امت دی هغه صفات چې د موسی قوم امت کې ورکی اوس خلکو ته د حق و تبلیغ دعوت به ورکولو امام علیه السلام سره گروه کې شمیلیدای شي او ټولو نه بهترین امت د پیغمبر دی دغه د پیغمبر امت ویلی اغه امام نه دومره وریا شي ظلم سره ستام سره غاصم سره هغه د امام منو کې اشمار نشي او کور دی اغه امت چې د پیغمبر اکرم کوم امت دی مو حقیقت کې اغه امت جوړ شو او خلکو ته د خوالي دعوت ورکو. قرآن کې یو بل ځای کې آی کنتو خیر امت اخرجت لناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. دیاد پیغمبر اکرم زمانی امت دفاره دغه آیات دی چې توسی کې یو دسی ټولای چغه خلق وبسی خی ترا پیرولی بعد نه وستی او کور داده چې موږ ته کوم وعظ و نصیحت کیږي د امت کې چې هغه علما و زری سره دی هغه وعظ و نصیحت په کار دی موږ قبول کړو. ایدی اسباب دا وي چې یوه پر امنه معاشره به وي یوه پر سکونه معاشره به وي بیا به داسې حادثات داسې واقعات داسې ظلم ستم هغه به وجود کې نه رسي. قرآن لفظ امت ای مذهب دپاره استعمال کړی دی لکه قرآن فرمیش کی کان ناس امتا واحدة فبعث الله نبیین مبشرین و منذرین. یو دسی داوراو چه پروردگار عالم یو قانون چلیدلو توسی وقت سوی خدای سکوم کتابون نزیل کردی آرچو خپل دین جوړ کرده ده اما یو دسی داورو چه که یو مذهب یو دین وو چه و دین باندی اطول خالکو زبداویان چو کم داور کی پروردگار علم کم قانون لگو کو که اخ قانون باندی عمال وی نن با معاشره کی دا مختلف مسلکون مذهبون وجود کی نرتلل دا ظلم دا ستام با نرتللو. او بلزوی کی پروردگار علم یهی اگر چه انسان تا اخوالی ای بدوالی اختیار ورکرده دیسا انسان خالی ارماتا و خیالا بعد ما دتا و خیالا ای تو مرزی خکوی ای ما شاکرن او ای ما کفورا خ کوي که بد کوي ایتو مرزي که خدای غوښتي وی ولو شاء الله لجعلکم امه واحده که خدای غوښتي وی د اټول قصون د اټول عالم انسانیت یو قانون باندې رجم کولی شو خو چونکی پروردگار انسان ته یو بطینی نبی ورکړی دی یو بطینی حجات ورکړی دی چې هغه عقل دی هغه عقل ته قضا دا دی چې پروردګار عالم انسان ته هم خوالی خیل دی هم بدوالی خیل دی. نن چې کومه حادثه رونمو شوله زه به دا وایم چې هر یو انسان عقل لري آیا هغه عقل کې دا نه رسي چې دای مو دپاره جایز دی که نه جایز دی دای چا حق دی ای چا حق نه دی که چیرې عقل نه انسان کار وکړي بیا هم نه بیا داسې واقعات رونما نه کیږي. ډیره مهرباني هغه صاحب یقینا تاسو بهترینې طریقې سره د امت لفظ امت نه مراد وغیره راباندې خپل وضاحت وکړو. هغه صاحب دې سره متصل زره سم چونکې ټایم به ډېر زیات نن اسکو منځ کې بیا د ایمو سامعینو ناظرین سوالونه کوي سوالو ته واجې نه موږ ته لږه بیا ټایم مختصر وي او خیر دی که ټایم داسې 15 منټه زیات شوه تاسو ته به تکلیف ډېر کوو. زه دې سره سره رسم ایمو ډېر قدرمن عالم الدین علامه نور حسین نجفی صاحب ته
اغه سیب تاسو نه گزارش دا دي چې تاسو خپل سامعین او ناظرین ته د استغفار په متعلق خپل گزارشات وکوي، او یعنی مقصد دا چې ماه مبارک رمضان د خدای د عظیم میاشت کې د استغفار حقیقت څه شی دی، حقیقت استغفار باندې اغه سیب تاسو لږه روشنايي واچوي. بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، قرآن قدر سامعين وناظرين مخکې صرف لږ وخت کې استغفار او حوالې سره څه خاص کار وسو کوم دی د استغفار یو موسم بهار دی څه په کار دی اندا د استغفار یو موته بهترین او د توبې بهترین چانس میلاو شوی دی په کار دی دغې میاشتې کې مو ځان حر وګرځو، په کار دی دغې میاشتې کې مو ځان داسې تیارو نه، ظلماتو نه، ګناهانو نه، د ګناهانو هغو ګردو نه، هغو زانګو نه داسې ځنونه وباسو لکه څنګه لسم سبې سره حر کربلا کې حسین ته روان شو، یوه حقیقي توبه یې وکړه، استغفار و اغ حقیقت سره روان شو. ډیر لږ ضرورت دی، ډیر لږ ټایم ضرورت دی. پروردګار عالم انسان دپاره بانې ورکوي، پروردګار عالم انسان دپاره ډیر بهترین چانسونه ورکوي، موقع ورکوي، کله جمعې شپه ورکي، کله عرفې شپه ورکي، کله لیلة القدر والا شپې ورځې ورکي، کله عید شپه ورباندې راولي، کله جمعې ورځه ورکي، تا داسې دا انسان ما طرف ته راشي د حریات لیاری نه روان شي، ماته د ظلماتو لیارو نه، د پلیدګۍ لیارو نه، هغو پلیدو لیارو نه راشي، د ازادۍ د حریات لیاری طرف ته راشي. نو واقعا دغې میاشتې کې لکه څنګه خطبه شعبانی څه پیغمبر کومه خطبه ویل کړي دی، څه هغه امام رضا علیه السلام پورې راویان څه کوم دي، امام رضا علیه السلام دا ټول امامان دغې خطبې روات دي، یعنی هغوی دغه خطبه موږ ته نقل کړي دی. څه پیغمبر یوه خطبه ویل کړله روژې نه، هغه نه رمضان المبارک میاشتې نه مخکې اخکې یوه جمله یي استغفار و حوالې سره څه ان انفسکم مرهونه به اعمالکم ففکوها به استغفارکم. سبحان الله، ډېره درنده جمله ده. او خلکو تاسو نفسونه څه کوم دي، جیلو کې دي، قیدو کې دي، زندانو کې دي، غرور دی، تکبر دی، بغض دی، حساد دی، دا ټول پردی دی، حجابونه دی. کله دغو پردو کې انسان بند دی نو څه په کار دی؟ پیغمبر یي ففکوها، دغه نفسونه آزاد کوئ به استغفار کوم. استغفار و ذریسه دغه څه کوم دی؟ دغه آزاد کوئ. رهند علما دلته تشریف فرما دي، ګروی ته یي مو تاسو دستور په مطابق کرمی جنسی کې کرمی ضلع کې څه کوم دی راهن کې ګدو یو بل سی والی ما مسله شي، راهن ال ازادي کې څه کله هغه یو ازادو شي، راهن ال ازادي نه ایمو نفس ال گناهان نه آزاد کیږي، مو ال حر جوړیدا شو، ال حسینی جوړیدا شو، څه کله مو استغفار ادا کو. جی حقیقي استغفار، حقیقي توبه وکړو، داسې نه څه تسبیح ملاس کې دی استغفار یایو، اما حقیقي څه کوم سوچ دی، قلب مو سکوم دی بل ځای کې دی، روح مو سکوم دی بل ځای کې دی، نفس مو سکوم دی بل ځای کې دی، عقل مو سکوم دی ځای کې نه دی، بطنی سکوم قوی دی، عقل سکوم دی 150 پوجونه دی، 75 پوجونه د عقل دی، 75 پوجونه د جهل دی، هغه خپل مانځ کې یو لړۍ جنگ شروع دی. کمو داسې حالات کې نو بیا صرف زبانی لکلکا لسانی سکوم دی، امرغه غنت څنګه لکه امرغه غوړی کوي، داسې کمو استغفار کوو داسې فائدہ نه لري. نو په کار دی څه حقیقت استغفار څه کوم دی، لکه څنګه اوس بیا فرمایش وکړلو څه د استغفار او حقیقت ډیره سخته دی، استغفار او حقیقت خو دغې میاشتې کې یوه خبره به وکړم، استغفار او خوان څه دغې میاشتې کې کوي
قسم پر رب کریم دے کم ٹیم زیاد کوي کله پرشمی ٹیم وی سب یزوان تنی مگانٹا پاتی وی بہتر المنزک انسان وی لاڑ وی یو لاس کی تسبیح نی ویلی وی بل اسمان طرف تا اوچات کڑے وی اسمان سترو نہ ڈاک وی تو بچیاں دروازے باندھی دخ کریم رب دروازہ خلاص دے اخته ایز استغفر الله ربی و اتوب الیه دسی نا اغه واقعیت د صرف لکمو د علماي ایز تهجد کې اویا ور استغفار پکار دی نه د صرف تعداد پر کول نه دی پکار پکار دی ار استغفر الله سره دې ستر ګناکار ته وخی تلې ازړه دار دی روزی اگر وی ګنا سره کوم دین شپې شوې دی دین اوریز شوې دی دین سفر کې شوې دی دین صحرا کې شوې دی کله چې استغفر الله یې غسه دا ټوي کوي لکه څنګه به علی علیه السلام ویلا مرتضی مطهری کتاب کې لیکي اندې شاندارو کتاب کې علی کړی دی سید تمل ملو کمل مل سلیم علی بشپې المنزو کې دسی جوړې دی لکه څنګه یو کاس منګور وچی شي و یبکی بکا الحزین و دسی بجوړې دی لکه یو کاس غم جان وی جنازه وتی علی به خدای سره دسی تهجدو کې او مناجاتو کې جوړېدو بیا به ویلا آه آه لقلت الزاد نیمش پوس رب علی تای ویلی س آه د علی خرچه کم ده و بعد و طریق ولیار ډیر وخت ده نه دا غشې کچری د حالات کې مو استغفار شروع کو اغه استغفار کې یو خواند ورکی وی اخ کې به دار ورکی وی وصلی الله علی محمد یقینا تاسو ډیر بهترین طریقې سره د استغفار کوم تاسو ته سوره ده پورې علم او تاسو بهترینې طریقې سره ذکر کو الله رب العالمین مو ټولو ته د عظیم میاشت کې د ایویتر المنځ کې حقیقي استغفار کولې توفیق عنایت کا خدای دې مو تاسو ګناهونه گذشته معاف ګرځا از راتم هغه محترم علامه واجد حسین مهدوی صاحب طرف ته او سه به مو یو مرګل دې زیشان حیدر اغه سوال کوي د سوال سلسله بل کو چي لو صحیح ان شاء الله اغه سوال کوي ز سوره توبه دکي بسم الله ویلی نشتا د نشولی څه دلیل دی جی بسم الله الرحمن الرحیم س سوره توبه کې بسم الله نشولی وا واجدا د چونکی دې سوره کې مشرکان سره پروردگار روبرو شوی دی جی پروردگار خپل رحمت په ځای قهر او غضب خبرې وکړي ډېری کړې دي قهر شونی اس کومه د جلوایو کې زیاته کړې دي جی نه دغه پروردگار څنګه د مشرکانو ته عذاب خېلې دي هغه تاسو کومه د قهریات خپل خېلې دي نه بیا یې پروردگار دغه نه کوله س بسم الله خپل رحمانیت سره شروع وکړي جی بیا یې بسم الله الرحمن الرحیم کې رحمان الرحیم صفات پروردگار ابتدا کې نو خېلې و واجه د روایت کې راغلی جی اوس بس سندره پور جی ایوا جی صحیح شو اوسه مولا کوم مخ کی وضاحت گئی اور بوند هغه سه ډیره مهرباني مخ کی سوال داده یمو د یو مرګل دی بل زیشان حیدر دویم سوال دی چې د قبر له زګون دی اها نه هم خبر څه دی قبر نه دی کومې مراد وی او تاسو یې نه مطلقاً دی ذکر وکوي صحیح چې آیا د قبر څه پاول چومنا دو جایز ده کنه ده جایز اس فرقان کی قبر بچی کولی چې بروانشتا امامانو قبر کی حاصلن څه بروانشتا هغه هیڅ مسله کی نشتا غوی حتی خپل بلار و نیک قبرات څه کاش صرف څه کولی کی څه مسله نشتا او برحال البته دیوا مسله ده که ساغ کی د سجدی حواله سره اغه دغه سره کی د سیاسي سکلت حتی امام زیارت اسلوړ شیا کنه سجده پروردگار توکه څو خدای مو ته د امام د سعادت نصیب مو ته د پروردگار ته ډیر شکر گزار یم چې مولا حسین زیارت مو ته نصیب یعنی مچ کول څه ایب خونه ده نو سجده ده نو مدي کی څه چې شرکت ته چې چوګر کی شریکی کنه یعنی ورور ورور مور مثلا چوګ رشتہ دار دی او نږدې ترين رشتہ دار یو نږدې ترين دوست هغه قبر کا تیمینی محبت نیت سره ما چې څه فرق نه کوي یعنی هغه هغه دی عبودیت ولا معیار نه دی اصلا دي که سره عبودیت خبر رچی نه جی او سر جی هغه سر به مو اوندا یو مرګل دی ید الله ایفانی جی هغه سوال کی هغه ز جرمنی نه ایوریز بولز بجه اټری طرف ته سفر کوم ایمای رجی څه حکم دی دوه بور بور ذکر کی کیا البته ملک اوسه دې صدې ملک سٹیټ بدلی دی سٹیټ اوسه بدلی البته دې کیو بل خبر ده کنه د 12 بجې کوم دی ذکر کړی دی جی اوسه جرمنی کې اوس په تدا پته نشته څه زوال څه بجې کی انوریز المنځ ټیم څه بجې کی جی اوسه موس بس معیار دغه دې سوریز المنځ نه بعد تاسو سفر شروع کو دغه ورځې رجې ته به صحیح شوه صحیح صحیح انوریز المنځ نه مخکې ورځې المنځ ته نه مخکې تاسو سفر شروع کړی دی بیا دې ورځې رجا صحیح نه
دی د رجا کاسر دی د رجا په کور دی دوخري اوس یو خبر چې جرمني کې 12 بجې کېږي 10 بجې کېږي هغه خپل ټایم په مطابق وکړي اوس د 10 ولونه زلګ ودروم چې د کوم مو شوې دي بیګني مو څه سولونه پوتې دي د ملګرو زغه طرف تلګ رسم تاسو ته اوس تکلیف در کوم اوس یو سوال نه دی چې د څه خبرې مې مرګلي کړي دي هغه چې شیا علماء پنځه وخته د المنځه تلقین ویلی نه کوي پنځه وخت مطلب دا دی جی جی سینی بیل بیل وکه موږ درې وخت کوو نماز فجر نماز ظهر نماز مغرب دی باندې لا گزاحت وکړو تلقین نه کوي دا بل ځکه بیل بس ته خو ایمو فکر کی هم مو الموس پنځه ټیم دی بهتار انده سه پنځه ټیم وشي خپل به تعوال نه داس کوم دی شیاو یو نخ کوم دی کی جوړ شي دی ساغه درې ټیم کوي جی اوس دا سنیون او روایت او کوم مستدل او معتبر روایت کی رغلی دی ساغه درې ټیم نو سکوا شي جی نه غوی طرف نو ممانعت شته جمع ورې کی نیمو طرف ته بیل بیل ممانعت شته جی اوس نو کچو کوړی ټیم سره ای بیل بیل کوا شي څه پروا نه شته دی او بهتران ده سه بیل بیل وشي صحیح نو اتلا سستنی بزرگوار کوم دی واضح طور پر لیکلی دی سه بهتران ده سه بیل بیل وشي صحیح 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 اوسه ایمو دبل انده مرګله یو بل مرګله چوکسول کوي نه مې نشتا څه دی پلور زندګی کې زوای خپل پلور نه ارس غوښتای شي ورسات ډیر زیات مهم سوال دی او د مونږ په کور د الله کوندې کې زم مولي البته زیات وضاحت نه کوله کوندې کې وضاحت کوم ایمو د پر ډیر د افسوس کې ساده څه پلور مزنده دی مو د پلور د وراثت خبرې کوو یعنی زنده زنده غ مرده تسلیمو دا ډیر افسوس کې ساده زوایس کومه پلور نه مطالبه کې سمته یې سلوک اصلا نه مطالبه نشي کوي دغه پلور سمغه ټیم کې کنه غوړي خپل زوای مکمل تور خپل خپل ملکیت نه خپل مال نه به دخل کوي شي د پلور ته حق حاصل دي جی اوس دا ټول مال پلور دي اوس به ته هیڅ قسم ته حق نشته ساغه پلور موجود کې کی پلور اس حق وګړي پلور نه هر څنګه وخت شي اصل پیسې مغه دی هغه تاسو کومه ملو دي البته زوی سکوم غټلی دی هغه مزوی دی هغه څه کسان نشته خو سکوم پلور مال دی هغه کی بزوی صحا کا نشته سم مطالبه وکړي ته پلور زوی سکوم دولت غټي جی ګارد دی یو بیل دی جی جی بیل هغه کی پلور حق لري البته د سی حق لري سکه شری پلور فقیر دی کنه پلور چې نشته دی دا واجب النفقه دی پلور نه به خو مخه خرج کوي هر سرات کې به خرج کړي کبي خپل خپل ځون تبیل د غسر خپل هر څه شته دي بیا څوک مله د زويڅ کومار وکټل دی خپل دی خو خپل ولا کوم جیداد دی پټي دی نور څه شونه دي کنه کی خپل سره دي صحا کانشته صحیح اوس دا هغه چې د بلارونه لګزنونه ګونګور کوي جی اوس هغه د خپل ژوندۍ کې د خپل زمونو ته حق ویر کی نو ته د حق نه ویر کی صحیح خپل ژوندۍ کې د دغه سیر ته دروشي ځان ګناهګور کیا نونی اسکمه دی دی گردن باندې حق خبرت شو کنه جی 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 نو بهتر ا دادې خپل ژوندۍ کې زمونو ته د سې طریقې سره مایر کا مار نه باد کا غوی بیا خپل خیاندو ته حق نه کول به مغوی گردن داک شي ته گردن نه دکیږي بیا صحیح یعنی ژوندۍ کې لور ته حق ورکول کور دی واجب دی ور باندې ویلې لور کا ویر کولو ده جی تاویر کولو دبی اپ کور تقسیمی دور تاویر کا غته تاویر کا یو کته صرف په یو طرف تکیږي خپل لور به محرومه قاعده په کور نه لیدل شو یعنی کدی وخت کې پلور تقسیم نه وکو تقسیمی نه وکو مرشو جی نبی اوس کله دی میراث تقسیمیږي نبی اپ کور د اس امي ورونو خیاندو ته حساب ورګي ورونو خپل په کور د اس نیمه حساب خیاندو تاویر کیږي ا ډیر مهرباني او سب ډیر بهترین ډیر زبرست زو کوم پاس کا پلور ولی دی هغه ته د خپل زندګی کې بچای ارچ نه وبسای شي جی جی بل فرض د پلور مته څه کلور زیا سره رو د ویل سره تاسو ته زه نه تر کوم دا پلور ولی دی جی جی هغه ته متوجه یم لو خپل مثلا ته ظاهره خبره ده مخه بدلا باغه بنی هو د جوړو شو کنه رزق واه شو باري طریقې ویلې سب زنده خنار ولی خدای خو ولی ا دې خو خبره خو نه دی کنه ستې وسه تا روغه ادر خو نه شو کنه سارا نه دی کنه جی یو سه تا خپل ځون ویلې کو نه غور کای خپل ځون ای نیمه ټماټه کا خپل ځون یعنی پلور ته هو جیدو دی لور ایسا خو پلور ته نه پتی کیږي زمونه ته زمونه ته پتی کیږي ځون نه یعنی مطلب دا بیا عدالت نه دی په کور کنه یو مشري کی دا کوم بیا عدالت ته تخت را تاسو دا بالکل اوسه دا خبره درسته دی دی خپل مول دی نومول اصل زمان تا نه بل شوته ویر کی ټوله مول ویر کی ورګوان شي دي خپل حق دی جی جی وسې مو کوم مول دی کنه زه خپل ویز ویدان ایر کوم نور خپل د سز ویدان ایر کوم بل شوته ور کوم ته مو حق دی کوا شو صحیح او کاس صرف یو طرف تر او شو بیا دلتی خوشوا کنه جی ډیر زبردست ډیر زبردست اغه صاحب حکمت حسین توری دی غالبا بیگنا سوال دی اغه یې پرفیوم لگاونی سا روزا مکرو کیږي او نه کیږي
په پرفیوم لګولې سره روژه بالکل نه مکرو کیږي دا یو غلط او مشهور شوی دی هغه ګول بنګولې سره روژه مکرو دی پرفیوم صحیح سپار کوي بوټي ګول بوټي ګول دا په بنګولې سره مکرو هغه سره دا ایمو مرګلې دې څه خبره محب حسین دیس وال کړه حبیب حسین جی ها حبیب حسین دیس وال کړه دې بانک منفیات حرام او حلال سره بون دی بون دی تقریبا ډیر وری خبره واشوی ډیر وری واشوی مختصر مختصر دا بانک سرکاري وو بیا بنی ما ګټا غریبانو ته ورکاوی دا بانک پرایویټ وو بیا ټول ګټا ته خړا شي خپل خړا شي صحیح خدا شرط څو ورګز یعنی دی سود دا البته تاسو سب کوم اسلامي بانکونه دي چون کی موویل سره شورت بیا یو کنه او تفصیل سره سی یو کوي اسلامي کوم بانکونه دي نن سبا کوم مزاربات سره کوي صحیح ایسا هغه حتی ته سرکاري دغه ټوله خړا شي چون کی مزاربات یو اجاره د سره کوي یو بل کوم شریعه د سره کوي کنه اخد سره کوي بیا درسته ده تو اسلامي بانک نه دي بیا غته پر به تو دغه ذهن کې وی ستو به د غاټه ذهن کې نه روالي جی او دایز د پیسې مو بانک کې محفوظ وي هغه طرف نه کته د کوم ملي ودا به غندا حکم دغه سرکاري وی نیمه شغریبانو د کني مخړه شي ک پرایویټ وی ټوله خړه صحیح او سه ډیر بهترین دیمو یو بل مرګلې او سه سوال کوي څه دی پر شمی وخت کام وی او غسل جنوبات انسان باندې واجب شي دی وخت څه کول پکور دی یعنی مقصد دا چې غسل وکم یا خوراک وکم غسل واجب دی خو مخه به غسل کوي کا بیا البته دی ته البته بیا مو لګی دی طرف ته شرک کړی وا کا بیا د سیو څه ته غسل لیټ کړلو لیټ د کړلو حالت ته باندې ډوره ټایم کام شولو څه ته باندې ازان د خلی غسل ته نشي کوي یی نی تیموم ټایم د سشتو غسل ټایم د سنشتو بیا صرف تیموم کا رجاب د ټیک شي المنځ ته فرض به دربا غسل ډیر بهترین اغه صاحب سوال بل دے دے مجاہد حسین ملی خیل اگر سوال کئی اگر چی دی باندے بور بور یہ وضاحت کی گیا خو بیا یا چونکہ مو عمرون دی وغوی سوالو نا کئی انسوال حاک دے اندید پارا منوس دی تو سوالو نا ہو کوئی خو توستا گزاریز دا دے سا دا ویڈیو کو ما سران شیر شوی مو اول رمضان لگی آئیو اگر تو سکا لگی لگی وورو یو دا کم ناظرین و سامین ہوتا ہی مو دا گزاریز دے سامین تو سو آگا کسان سو مکسوی مو وورو تو سی مربنی ہو کوئی دیمو دا ویڈیو لائک کوئی بور بور شیئر کوئی چا ایتو سی واجینا نور مومنینو تایا پرا پرا استفادہ وشی و اگویا دا علماء بزمنا دا علماء محفلنا پرا پرا فائدہ وخلی دی واجینا اگر سوالون دا بور بور وشی خو بیاد دوبارا تقرور شی یو دا پوی نو یو دا خبر نو یو دی ویڈیو نو یو دلی ناگو سی باگر سوال گئی چا مجاید حسین ملی خیل چا سعودیا کی ہم اہل سنات سر از افطار کوای شم والمونس کوای شم اسنانی نشو سر کوای جی او اهل سنت نه چون کی هغه مغرب ټایم دغه د کلمې رستر کول ویږي خپل مس کوي دی ټایم دی ټایم کې هغه جماعت کوي جی نه دا ټایم ایمو نه دی ایمو سکو مې مغرب نه کسا د بور بر په تویلیا شي خو بیا یوري خي کسا دا اسانه طریقه دی دوار چو کوي شي جی او سر کله میر سر کې سوال ویږي کنه بیا یو سروال یې رسی جی هغه سروال مشرق طرف ته ورور ورور رسی سکله دا سروال ته سار نه وخت د اوس کوم ځای کې ته نه یاد ځکه دا دغه ایوا آرام سی او عمل دی د تکواش یعنی مطلب عملیات یو مش کوندې کېږي کنه دا ترام سی کواش دا سروال ته سار نه وخت وب سندای ته افطار ټیم دی او مخمنځ ټیم دی جی او سیب ډیر زبردست ډیر زبردست او سیب دا ارشاد حسین بیگنا یو سوال کړو څه قاینه دی نه ولټه چې مو دی اغه سره رجا به تیلی کیو نه دی ذکر راشه او بیا مختصر تقرر زور کړي وی ولټه بیا رجا به تیلی صحیح په زور نه وی سهوانی بیا رجا نه وسه به تیلی خو البته غ شهر دغه دی سکه مې ولټه وی غ توک دبره حال نه سکه مې خلی ترغلی غ دبره حال تنه نه بس جی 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 بیا سفر کنه کې رجا صحیح اغه سه یو بل نوی د حسین سوال کوي چې د اولاد حقوقو کې د ازوی مقابله کې د لور نیمه ساده جی دو ویلې دې څو واجه اصل کې کسا روایت کې دیو جهاد زنه خېلې شوې دي کنه او ایوا واجه سمو ایوا روایت کې شپږه مولا روایت کې پړو دی واغه واجه دا وس مولای س کس زی باندې زنه خصوصي احکام دي نه د نر باندې سغه خزو باندې نشته جی او یا خصوصي یو جهاد دی جی او دې جهاد نه معاف دي دا غسر بس کوم دې سړی باندې دي دویم یو واجه دا دې ارمشاد لپاره سړی باندې نفقه واجب دی خزو باندې نفقه نه دی واجب دی وای نه د مالیاتو کې پروردگار به سړی طرف ته لږ کومه دی غ زیات کړي مشقات یا انسان دی نر باندې زیات خځې د پر آرام دی او هغه لپاره مشقات سنر سړی به وځي پیسې بر غټي کوشش مهنت وکړي هغه بیا په کور دی باندې واجب دی خځې باندې خرج کړي جی جی خځې باندې نه دی واجب سمېړ باندې خرج کړي
یعنی مطلب دا چونکه دغه فرد یوجنا د مول کې هیڅ کله غوندې کې سړی ته زیات هي شامل وي وګنه د برابرۍ ته څه بار بیلانس دی بیلانس یې برابر دی کنه مثلا ایواجل کې دی یو ورور دی یو خور دی کنه جی اوس د ورور او دیګي د خور او دیګي کنه جی اوس د جل کې چوتا و دښوا هغه کتاب لور نه دوګن ډبل یې شامل وو دی جی جی دی وای سي دی ورغله درې سیل ځات جمع شولې جی اوس دغه تاخذ ملوي دغه تا چوخور ملوي مثال دغه تا خپل حق ملو دی واي ساي دي بي سي تملو شي تقریبا دا برابر ده که برابر صحیح اوس ډیر زبردست دغه کله شي که شوته وځه وا مېړه ته تقریبا ډیر زبردست صحیح ډیر زبردست هغه سره دمو یو مرګل د شبیر حسین دا سوال کوي سوال چې با غونته ده زه خدای يم زه دوه پاته خو پکور ده بس بس غیمم حسین ته ویږي ځکه اگر آج کې زمانه مې امام حسین علی السلام هوته تو کیا کرتے دی دوټو گلفوس کې حق کا ساتھ دیتے حق کا ساتھ دغه ځکه چې شاک نشته سر مولا بار مشاد پر حق وسوي بشک حق نه وای زو طرف البته زنه شونه ډیر وضیح دی کس ډیر زیات وضیح دی خو مو ته چشم پشی کو صحیح نه مو طرف نه دی صحیح اوس زو ډیر زیات اصل کې کچری مو داسو امام حسین ستا دی کچری و سم امام حسین ستا دی اته جی اوس جی اوس مولا غوند کې سوچ وکړو کنه خپل ځان یو لحاظ وی له ته کې شي زیات غلط وم کچری دا سوچ لغوند کی مو کو کنه بیا مسئله حل کیږي صحیح ده کومه نشاده سوچ کو څه زغه غلط کیدای نشو زر مشه په حق یو نن څه کومه واقعیا ده کنه زم څه کده چیرې ادو طرف تلخ بل غریونه کی سوچو کی کیدای شي مسئله ما په غلط یو کیدای شي څه مده بیا مسئله حل شي ډیر زر حل شي جی او نو مسئله دا غدی مو ولا مسئله هغه کی سر کوم طرف ته وی سب طرف ته بل ته طرف ته یزید ځون مدی مقابل کی یزید غنو خپل ځون حسین غنو جی دا یو غلطی دی جی جی سامعین ناظرین هغه سم ته تکلیف ور کو خصوصا د شبیر حسین دا سوال ته دا زمانه کی مو حسین وای نغه بس کول تاسو بور بور کا کسوی اغیونا دی بوندی دیر زیاد تفسیر دی نئی خصوصا مجالس ہوگی دی محرم اغو عظیم و شپو وریز ہوگی دا هغه کوي دغه باندې ډیر زیات علما تشریح کوي سکنی مو یو نارا لګو چې حسین یت زنده باد یزید یت مرده باد دا یې مصر اندازه ده یو حل من ناصر ان انصرنا کومه ندا فرزند زهرا کړی او کربلا کې سن 61 هجری کې 10 محرم باندې هغه صرف مغیلا سمری زی پوری محدود نه و هغه تا قیام قیامت دی حسین هغه ندا هغه فریاد هغه غږ حسین یت زنده باد یعنی کردار حسینی زندہ باد مشن حسینی زندہ باد مقصد حسینی زندہ باد هدف حسین حسین زندہ باد یزیدیت مردہ باد بالکل دی اگینسٹ دی اپوزٹ یعنی کردار او رفتار او گفتار او ارادہ نیت مشن دا دی یزید مردہ باد یعنی اری زمانے کے حسین ستا دغه زمانے کے حسین ستا بس کربلا لسم ریزی باندې متا حل من ناصرین انصر نغاک صدا نه دوکڑی دے سکلا کوم جے کی حق وی او باطل وی تو سی باطل خلاف درې کوي او د حقو ملګرتیا وکړي هغه سبیر مهرباني زه راځم هغه محترم ان شاء الله هغه سی سوال سلسله ډیره ده سونو نه نور راځي هغه وته سونه ان شاء الله ټیم ټیم سکو زه راځم استاد محترم هغه علامه خیال حسین دانش ته هغه سی تاسو مخ کی چونګي هغه دروسه تللی الفاظ سمخ کی تاسو کوم موضوع چړلې مغه ته پر بیا تاسو تکلیف در کوم یعنی عبادت الهی سبی کا کو موضوع کوم را پوری تو سلوړ اغه بحث ته لګي ادمی ور کول دي مخپل تو سو خوغو الفاظ سره بسم الله غسه بسم الله الرحمن الرحیم به نستعين وهو خير الناصر المؤمن بس دا اوس مو پروردگار ته کوم عبادت کوو دي څه دلایل دي مو سره یعنی ویلي خدای ته سار چټو نو دی باندې مو تقریبا درو سلوړ دلایلو طرف اشاره کړی و یو دلیل انداو سمو خدای عظمت کله کسو انسان خپل په خپل فطرت کې د شیخ د عظمت په مقابل کې غسار تیتیږي احساس عظمت کو ځکه خدای ډیر عظیم دی خدای کائناتو کې خدای آیاتو کې انسان لک سوچ په کې لگا او وکي لک فکر وکي خپل په خپل په کور سار خدای ته تیټ شي یو دلیل دا اوس شکر احساس زبدات هم سنباتات او جماعتات ته یو شای څه ملوي یا غویا شکرانه ده کوي انسان ته په کور درو غړ عظیم نعمتو په مقابل کې په کور د خدای ته شکر ادو کې شکر طریقې کور سکمه د مغای عبادت ده جی او یو بل دلیل مسره نیازمندی او احتیاج ده انسان مکمل یو محتاج ذات ده او پروردگار عالم غنی مطلق ذات ده غنی په مقابل کې محتاج سړی ته په کور زغه سر ورته ټیټ کی جی او یو بل دلیل عشق او انس وو یعنی انسان وکسي هغه وحشت کوي تنهایونه انسان ته د یو معشوق ضرورت ده عشق څه کیدای شي هغه ذات پروردگار څه کیدای شي
څغه لا محدود زاده هغه ویل شي چې حقيقي وجود مغه ده حقيقي موجود مغه ده دا یو دلیل وو یو دلیل سنن اشاره ورته کوم مغه ده چې انسان افسردا کیږي انسان بیچینه کیږي انسان آرامش او سکون ورکیږي کته وخت نن سبا دا یو ډیر مهم بحث ده نن سبا معاشره کې تاسو وخت شوی ټیک د ټکنالوژي رغلی دی وسایل رغلی دی او سہولیات ډیر زیات رغلی دی خو انسان انتهایی بیچینه شوی دی انسان انتهایی بی سکون شوی دی انسان سکون نن ورک دی او د سکون ورک شوالی واجنه تاسو وخت شوی معاشره کې خال چوک سیګریټ او ته پنوړی نشه ته پنوړی چوک مثلا رقصو ډانسو دغه شو ته پنوړی او چوک مختلف شو ته محفل ته پنوړی دا اصل کې انسان سار دی انسان یو شی ورک دی یو گمشده لري انسان گمشده سرمایه څه کوم دی هغه انسان گمشده میراث څه کوم دی څنګه پس انسان همیشه نه سار دی نه اوس سار دی هغه سکون دی هغه آرامش دی هغه چین دی هغه اطمینان دی انسان دغه پس سار دی انسان ورک سرمایه ده دی مو لټوي چې ته مو بې ځایه ځای کې لټو صحیح دی مو غلط ځای کې لټو انسان ته هیڅ یو شی آرامش او سکون نشي ورکوای که څه بعضی اوقات انسان احساس کوي تاسو به لیدلی وي هر انسان څه دغه شی کیږي که نه چې انسان د ټولې دنیا نه ناامیده شي که نه هره طرفه د انسان باندې داسې حالات روشي داسې حوادث د انسان باندې روشي داسې مشکلات انسان باندې روشي څه یو شی انسان ته خوشحالي نشي ورکوای سکون نشي ورکوای نو دې ټایم کې څه دی څه انسان ته سکون ورکوای شي دغه مرحله چې انسان هر شینه هر ځینه هر چون نه امید شي دې ټایم کې یاد وساته که چیر انسان ته احساس ورکوای شي انسان ته سکون ورکوای شي هغه صرف او صرف ذات پروردگار ده قرآن آیا ده واضحه یا الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر الله الا بذکر الله تطمئن القلوب تو صرف او صرف تاسو ته پروردگار ذکر سره اطمینان ملوېدای شي بل یو شی تاسو ته اطمینان نشي درکوای علامه اقبال یو دخته نظر کې یو شعر ویلی دی ډېر بهترینه دی فرسی کې دی هغه چې گر خدا داری ز غم آزاد شو گر خدا داری ز غم آزاد شو ز خیال بیش و کم آزاد شو چیرې خدای لری خدای باندې د بروسه دی تکیه د خدای ته دی غمون از آن ازاد کرد صحیح شو تا چه کم خیالات که کم دی زیاد دی دیر دی لگ دی مثال دو سال سمو دا کم شو که جگرو که اختایو که نه دقو خیالات از آنو بسه که چیر خدای تا تکیاوی که نه بودا یاد آوسته تا کسا انسان تا کلا کلا افسردگی زیاد شی که انسان چیشی ننسا با دا سوچی بیماره دیر از زیاد ده که نه استراب ننسا با دیر زیاده معاشری که کتا وقت سیمو جوانان وړه وړه بچی بوی وقت سا خودکشه و طرف تا لوڑل ایمو معاشره مو کسا خوشحالی و معاشره تا تعلیم زیاد شو مویوی چه پیشرفت ترکی زیاد شوالا تکنولوژی را غلا پیسا زیاد را غلا خو خبر نیو چه انسانیت که مو ترکی وکڑل که نمو وکڑل که نه او دینا خبر نیو چه مو اخلاقی ها ترکی وکڑل که نمو وکڑل صحیح شو نن تا وقت سا معاشره که انتهای افسردگی انتهای پریشانی خدا ایمو دا وړه وړه جوانان 18 20 سال جوانان 25 سال جوانان خودکشی څه کوي ایدی متعدد عوامل دي یو عامل ادا ده جیوس چې موږ دغه بچي او سره ظلم کړي دي څنګه ظلم مور سره کړي دي دا امانت الهی دي موږ سره جی دا وړه وړه بچي موږ سره چي دي امانت الهی اوس وخت ته بچي دل دروسته مثال دي کوم ته بچي دل دروسته ده خو خدای امانت ده کنه ګرځاوي دي مطلب جی دغه څه مانوشي مو بچي چی باندې سپرلې تلک درته وایې صحیح کوېشن ده کنه ده سوال ده کنه ده ما او تاسو بچی د سر معاشره ته دایم سیمه او تاسو بچی د باندې سوړلې دي دا دې چې د سر مو ته د دنیا وې دا دې چې دا مثال د چکو ده چکو ډاکټر ته کور ور کې څنګه پرشن و سره وکی او کاندا چکو تلی ونی ته منټل ته پډری ته ور کې هغه خال چیری ور سره جی او انیشن صدې ہے سیاتا انده شه ده دا چې یو پڑھ لیکا یو ویل ایجوکیټډ کاستا تربیت شوه کاستا په دې افادیت باندې پیږي هغه ته ور کې هغه دې سره شي چې ته ځون رسېږي دګی هر څور کی دی کنه او کته وړو بچي وتا ور کوي او بیا نسې وتا پرېګا دی اغا ته ای سبا څه شکر دی مو د سیاوالې د موشتي کې موږ د موشتي کې لګ ډیر دوه ګرځي ګوزانه کسان وکسو بس خله پب جی د کوي بس ټایم او سپاس دی بچي شي دی او باندې خدا دا تو وقتی ټایم پاس کړی دی د بچي دینه ته خبر نه دا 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 برودی دا تو برود فټ کړی دی دا ورځي دمکا کوي دا ورځي ورځي
خورتل یوری زیت نه خبر غنه خدای خبر خدای خبر دی ورزی ورزی نو ته کم از کم لک سوچ وکا نن سبا زیوا خبره ایمو معاشری تکام ایمو معاشری ذمہ دارو کسان تکام والدینو ته کام دغه کی صرف ایکیو شاید تخم ټیک ټاک مو کسی نه ده نه پی ګور باندې ما ایدیش تنه سه خاص خبر یوز د ټیک ټاک نن سبا یوټیوب تر رچواله ده کنه نو هغه که تاسو وکړو ټیک ټاک یو منټ سکون کلیپس جوړیږي کنه هغه دومره به هیو کلیپونه دی کنه دومره به هیو کلیپونه دی هغه دوه درې کلیپونه چې مثال چوکو سی دریم کلیپ دومره به هیو کلیپی کنه انسان خپل او وکسي انسان شرمنده شي د وړو وړو بچو ته مو ذهن کې چه ورته و مثلا کوم طرف ته روان دي نو نه ده په کور څه ته بچی ته دا شی ور کوي بس تور پر خله دې دسی جی اوس ته بچی ته موبایل اور کو ټایم سا مثال هاتو زده سینه ایم سمو فاندامنٹلیست نه یو مده سینه یو څه مو یو سنا دا شونه مګه بالکل ته ور کوه د سی وګ نه شي پاتې ته گیمه ور کوه شي هاتو خود ته اختیار کیوی ا ته کنټرول کیوی ته خبر وی چې د څه فائدہ او څه نقصان ده یو کلیپ څنګه سبا جوړیږي میډیا کې هغه باندې خرچي کې یغنی توونه کې یغه سه بک یو سوچ وی او فرمولا وی ایوا منسوبا وی وا ایدیالوجی ته تور پسې وی اند سینه جوړیږي چې یو گیم نه خال خرچ بابا غي تو بچي او ته په تو نسل ته به لپاره جوړیږي جی اوس نو مو خدای باندې نن سبا سره لید مو بیا ورسته ګلا شکوا وی چې ا بچي او ا جوانانو خودکشي دي زیات شول ویلې و کې او کچي ته وی خونی کې چا بچي خودکشي کړی وی اغه ته چوک دا وای چې ربه چې د خودکشي وکړه دا ونی بعده لګي بالکل دا د نیباده نه لګي دا چې د بچای د خودکشي طرف تر روانو به تربیته طرف ته انده تو سوچا چې دا نه وکړلو کسه دا وړه بچي ززکه د امانت الهي دی دا یو خمیر دی خمیر وړه چې ویسته یې غږی څخه دې ته تیارې ته چه ونه جوړای دا ونه جوړیږي دین ولی الله جوړی دی شي دین ولی شیطان جوړی دی سبحان الله بالکل خدا اوسې تو کمال ده ته دین ولی الله جوړای کته دین ولی او شیطان جوړای جی دا مسله ده نو زه صرف دا استراب طرف ما صرف لګی شراو که بچی مسترب شي وی دی معاشره کې یاد وساته جی اوس ایمو معاشره کې 18 سال څخه یو بچای بلوغ ته ورسیږي بلوغ وا بنا بعد دا بچی د سیدا ټیکنالوژي لوس ته ورغلی دی صدای بخي مسترب کړی دی کله مسترب شي مسترب شي هغه ته بل چاره نه وی هغه دغ موبایل کې مړکاوالا ځون مړکاوالا خال کو مړکاوالا د موبایل کې ډیر اسونه ده قربان دي جی اوس ورېږي کې گیم کې په زورونو نه په لکونو خل مړکی د گیم کې جی بالکل اوس انده څه مارګ دور اسون شوی ده بابا څه کله مارګ اعلی اسون دي څه کله مارګ مو ته ذهن او فکر او سوچ کې اسون شو پریکټیکل غا اسون ده سوچ ده خبره ده مخ موبایل کې چې ته یو کسان لیدو ډرامو کې یو نیم ولې دو پر سلان چې وخت یادی کې چې ته مو زمانه کې مو چې ته ډرامې کې یو فلم کې یو کس ولې بل به مړ کوم بوتل اوریږي خوب رکو ځاغه خپل کې پلانکای مثال مړ کو ویش ته مثلا نه متبریل به خلو اوس خود دغه دي کې دور ډیر اغه نه مړ کېږي خپل مړ کې مې مړ کو مطلب گیم کې ته مړ کای نو اغه ته دا شډی رسون بریخي ډیر اسون تبریخي نو زه صرف یم چې لکه سوچ وګورم خبره باندې دا گفتگو مو سره وګ دا شو لکه ما گفتگو ډیر پاتې شو ول ان شاء الله زه جی هغه سه تاسو ان شاء الله لکه تاسو نه ټیم خلم بیا به کیږي هغه سه بیا هغه دی ول نمای مو ته نه رسي خو پروفیسور دی تاسو بیا کی دی شي ایمو غیونو ایمو سامینو نظرینو یا وی لیکچرر وی دی هغه پروفیسور دی وی بیا مو سم سم تو ډیر بهترین درسونه ورګي سټوډنټو ته بلکې خو ویل ایجوکیټډ ویل کوالیفایډ کسانو ته کی نه هغه دی بچیو دی موبایل مانځه کومه موازنه کړی دی هغه یې ساغه والدین څاغه خپل بچی ته لوس کې موبایل ورګیل کړه غو سه موبایل بور بور اشاره وکا بجای دا ز لوس کې غته موبایل کې غدی دی موبایل بجای کا غته سپراټه کېګ دی ور د موبایل هغه سپراټه به کار دی واڅه ده نن سبا د ماټ رنده ورګي ای بچی خواهشو ته کې موبایل اخیری خواهش ده دینه پور د بل خواهش نشتا کچری د خواهش ناغه مور شو دینه زیات بل خواهش ثانه نبی انسان لک سوچو دوږي زدا انسان به کوم طرف ته سی خودکشه طرف ته یو فیس کو فجور او عائشه ترابطا یعنی بیا بیا غو حدود معین نه وی ندی واجینا سامعین و ناظرین هغه سم ډیر بهترین طریقې سره د بچی تربیات سره عبادت الهی موضوع باندې بهترین طریقې سره خپل رئیس پیش کو په کور د سینې ای بچی موبایل ورکولې سره سره بچای مو تاسو څوره ذمہ دار ځول بورو څوره مینا مو ای بچی سره سره موبایل ورکو خوشحال وی په کور د تربیتی ماحول یا هغه مو بور بور چکاو ځا بل طرف ته لور نشي هغه سم ډیر مهرباني زما تاسو طرف ته بیا راځم سولو نډیر دی هغه سم دورې به سلسله دغه طرف ته بوزو مزه وجید هغه ته ورسم هغه سم ایمو یو ملګری دی غالبا د علي اصغر فانی د سوال کړي دی المنځ کې حرکات کول صحیح ځاغه لکه ایمو خواتین کوم دی مخیان دی میان دی اغه زیات کی مثلا لگا بچی طرف ته اشاره کوي یعنی حرکات پکې اشاره وکي مثلا غل شاکین غنا اغه وکسه کنه سی یعنی د بدن وجود حرکات کولی سه
ایدی چه حکم دے شر ایدی باندې لگو زہر مخلق بیگامو جواب ورکڑے ہو کسا لگ وندی کے حرکات وی لگی گتی خودی ممنی غلی گلاس خوری دردا سپار نہ گئی خدا احتیاط مستعد ہے صدا مخرا جی ہاں سر نور خدسی کثیر حرکات واضح طور پر اشارے کا ولاد ظاہر خبر در مثبت لئی صحیح ہے کبھی انسان مجبور شولو دسی ٹائم کے صدی حرکات وکی مجبرے و جنبی کی وا طریقہ شتو سبے دسی حرکات پر ذکر ود رہی واجب د ذکر و درې ذکر ما یې هغه حرکات وکي لغو نه ګړوند شي لغو نه ورسال به تمش بره وخت جی اوس تمش بره نه وام اختیار ټیم کې در حرکات مبتل نواز دی نسبت لای دا بیګه چې مو نت ورک خراب وو کده شي زنه مسالې زنه سمینو ته پر رسیدلی نه نو سه د مو مغالی اصغر فانی د سوال بیګه کړو تو سړي بهتري وضاحت کړو څنګه قبله معلوم نه دی نل منځ ته حکم دی جی جی او سره دا د غسل میت کوم غسل دی هغه ورکاول ار سړي باندې ار چوب باندې واجب دي خو تاسو وضاحت کړو مختصر په جملو کې وایو تاسو قبله حواله سره یو بیا وایو سکا د سړي حوال ته ستري کې سره ویلې نه وي چونه پښتنو کا ستري کا اختیار کا ستو ته یقین شي صدق طرف ته قبله ده خپل یقین په مطابق عمل وکړه په یقین نظر کې ګمان ته حاصل شي کافي ده ګمان ته حاصل شي سره دغه طرف په چوي خبري واج نه کنه کبی نه کیږي اخیری طریقې کار دغه د صاحب احتیاط سدې سلو رو سره تر موږ وک سلو تر بیا ویلو جی او زما کوم سوال هغه دغه څه غسل میت غسل میت کسا غسل میت یو غسل میت یو مس میت غسل میت غسل میت مو ولس کسا د واجبې کې فائدې واجب دې ټولو باندې او د شری یو کا سنت وو کا سوتو کا سن انجام کړلو شو بس نور نه بیا سکیچ ولو جی واجبې کې فائدې جی او واجبې عیني نه ده صحیح هغه سیم ایمو د مرګل دې نایب حسین داس بول گئی جز سرکاری ملازم ہم پانچ دن کے لیے پنجور جے پار لکی مروت تھا سم لکی مروت تھا ایف سی کی بھی کیدائی صحیح او ایمو روزی روزی سو حکم دے نہیں پنجور جے پار تے بیروجا نہ کی تے بیروجا خری صرف پنجور جے پار لکی مروت تھا سین سو گلاس رزی کمانی شی کوائی نہ شی کوائی جی او صحیح صحیح یو غسب دے عرفان فخری اگس بول گئی ت ان کچری انسان غسل گئی نہ غسل واہ کی خبر کوائی شی اویلین شي کای سپروانش ته غسل ټیم کی خبرې کوي البته مستحب ده د غسل ټیم کی سوره ان انزل الله فی ليله القدر سوره قدر تلاوت کوي مستحب ده یعنی دې مقصد ای زګه جو غاګ د دوا کو کنه ته غسل نه لګیا ای سره ورګ چی ته ای جواب ورکوي شي ته مې ازګه ته دی خو دا هغه سب دغه وضاحت وکړي به ښه راځي زنا شي وند سي دي زګه اگر چې استحباب وګیا څه یغه ذکر نشتا اچھا یہ نیت میں علاوہ کا نا سر بو نیلو الہ الا محمد رسول اللہ خلیفۃ بلا پس پوری کلمہ جی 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 کی طرف تا شہادتیں او دا چپی طرف دا استغفار یا مثلا وضو کی او وضو کی مے سم دای مخ کلمہ جی خلاص کلمہ دا ټول شینه مو خپل ځان طرف نه روبس کی دی دا اصلا مستحب نه دی مستحب خپل خپل دوونی دی غوالا وضو کی مخ ولا خپل خلاص بلا چپی لاس بلا بے ماسی خپل سارو لې خو ماسی خپل ار خپل خپل دوون شتا کتابونو کې موجود دي اغه وایي هغه نشي ویلې عام قران مجید دیوانی آیات وایي دا فیده کوي څه نوایا څه بو کې نشته شو نه واجب نه دي نیت پر کې واجب نیت سره پکارا نه دي سو کې واجب نیت سره دا شو نه کوي بیا کې دا شي څه غسل پاتې سارا پر یوز صحیح او کې به تشریع د سی بدا تر صحیح اغه بل بدر عزیز د سوال نه څه کچیرې واخته امیدواري ده حامله دي اتو میاشتو صحیح او هغه روزانه وسطلې دي څه حکم ده دی دا غی روجی با هم قضا کوي و هم بیدی روجی دا مدویر کوي 750 گرام هر روجی با مقابل کوي و دا شر خوشتاور که گنا کچی ریدی بچی تا نقصان یا دی تا نقصان رسی که یا دی روجی سطل واجی نا بچی تا نقصان رسی که پا کرده دیسی روجا بسی کسا تیم می نکده ده کنا دی تیم که دا غا سستنی آقا فتوه دستی صدا آقا ما ستی روجا ما ستی دی والا هم مدویر کی هم قضا گرست صحیح آقا سیم کچی ری روی خج ایوی خج روجا نواسطل آقا باندی بل رمضان رو صحیح نیاغت سو حکم ده بلې رمضان پوری دی چی واجنه روزانه وسطاله اندغه بیماری واجنه دی د غوال روزه سره مثلا په خلی یو نه وسطاله بیمار وای سو واجب سو واجب وا کنه صحیح بیماری واجنه وسطاله ودی دغه بیماری وکدان شو وکدان شو بل رمضان پوری د صحت یو بنش وای روزی کبیله نشو روزی کبیله نشو نه بیا دی باندې فطره ده قضا شو نه سکی د شو کبیای نه بیا دی وا یو بلې وا وسلې واجنه نه وسطاله بیا غ بیماری خاص ولا جی اوس یو بیماری نه اول سو زرو مثلا خز خپل کومه بیماری ده اجما اور باندې رغ لغ واجنه نه وسطاله بیا اس کومه ده ماس کی دا ټول رژیم اس کی دی به کزانو کا سسته واجنه جی دی به هم مودلندوی هر رژیم په مطلب کې 750 گرام او هم به دی رژیم به دغه رژیم نه بعد قضا کوي صحیح هم کا اور باندې شتا هم مودا کوي مودا اور باندې چون اوس رمضان اور باندې رغ لغ اوس خپل در رمضان رژیم ستی کنه نه بعد به دی به قضا کوي ٹھیک شو اوسه
ډیره مهرباني هغه صاحب زه رڅم تاسو نه اوس اخیری سوال دی بیا به بیا راته سوالونه ډیر دي کسې دا مو هغه یو نوست دی دي ته بس مؤمنین سوالونه کوي و دوی ډیر ولي کې مو د ډیر وړي صحیح هغه صاحب ایمو تقریبا ټیمه په ختمولې ده زه خیر دې سوالونه کوم سامعینو نظرین پاتې کیږي هغه به موږ بیا تاسو ته پاره خو زه د څو ملګري زید حسین او سره د هغوی مرګلي او سره حاجي نور محمد و ایمو محترم حاجي اسرار حسین ایمو د لایو ترانسمیشن دپاره ایک ایک هزار روپۍ مو دپاره هدیه پیش کړي وه پروردګار عالم دوی نه دا هدیه قبول او مقبول وګرځو پروردګار عالم د دې توفیقاتو کې اضافه وکړه سامعین و ناظرین بور بور دیمو غیونه ایدخ چی مونا ډیمانډ کوي چې تاسو ناظرین چونکی قوم کې جوانانو کې د دین ډیر زیات تړپ ته او ډیر زیات تشنګی دی اوډی زاغا دی علما درسو کې برابر شرکت وکړي او دینه استفاده وکړي او د کی هغه کسان چې موږ یې د پروګرام کې تعاون وکړو څاغوا جنا دا پروګرام جری دی او چلیږي خدای دا خو توفیقاتو کې نور او مزید اضافه وکړي او زه سمین تاسو ته گزارش وکم چې مو دا پروګرام به ان شاء الله نه صرف د ماه مبارک رمضان پورې محدود وي خو مو ته مشکلات دادي چې تاسو به کسو خپل څومره سره دا د سیمو علماو کې چې خبرې کوي مو ته دی بیا دوباره ویر کو او یو موبایل مول غواله دی او سره نصیر قبلی وا کیمرا څاغي واجی نه مو ته ډیر مشکلات دي نو تاسو نه دامه توقع لرو دا کار خیر کې د ست کی جاریه کی تاسو مو سره بھرپور تعاون وکوي چې تاسو وساتات سره ای تاسو یعنی والدینو ارواح ته زویل حقوق ارواح ته او غوی برزخ ژوندۍ خوشگوار سونی د پاره مو سره تاسو مالی تعاون دي د پاره وکوي سمو د کوم نظام دی څاغه دی میډیا ته وسطات سره تاسو ته موږ سو سمینو ناظرینو ته امید لرو چې هغه به بیا مو جری ستو نو که تاسو موږ سره تعاون وکړئ موږ ټول مشکلات او مسائل حل شي خدای دې تاسو توفیقاتو کې اضافه وکړي بور بور به تاسو نو موږ تقاضا کوو دا و څه دا پروګرام چلی کیه دا تاسو واجب نه ده دا دې تاسو سبب دې تاسو تعاون نه نور امید لرو موږ ته ډیر مشکلات دي دا پروګرام مخکې بدللې د پاره امید لرو تاسو موږ سره پرابر تعاون کوئ پروردګور اعلان دې تاسو ټولو نیکو توفیقاتو کې اضافه وکړي هغه صاحب سوالو سلسله به مخکې جری ساتو څنګه غالبا سیمو ټیما تقریبا پورا شوه دي او خیر نه څومره دخلم نور سه نغونه مختصر او سره ایمو هغه محترم امین سه نغونه مخکې کوم سوالونه سامین پاتې شو ان شاء الله امو سره بالکل پرچو کې موجود دي لکه څنګه منن وجید هغه ته تکلیف ورکو سبا بیا هم دوی ته تکلیف ورکو د سوالونو مخکې مو ان شاء الله تاسو نه کوو پروردګار عالم دې تاسو ټولو نیکو توفیقاتو کې اضافه وکړي نور سه نغو محترم تاسو خپل کوم موضوع دي هغه مخکې جری وساتو بیا استغفار حقیقت حواله سره جی امین هو جی هغه سب تاسو خپل موضوع جری وسط بسم الله بسم الله الرحمن الرحیم ما تاسو خدمت کې اومد حواله سره سارے سپاش پیش کړل او موجوده کوم حالات او هغه حالات په مطابق مو ته وضاحت وکړل لفظ اومد حکم دې کلور کې لفظ اومد یو فرد لپاره فرد واحد لپاره قران کې استعمال شوه دی صحیح عمومي تور باندې توسي وکړي قران پرمیش کوي ولی کل امتن اجلون فاذا اجلهم لا يستقدمون ساعه ولا يستخرون ولی کل امتن اجل څومره فوري مارک تلو دې دغه کې لفظ امت یعنی هر یو فرد واحد لپاره هر یو زیرو لپاره هر یو انسان د فاره څنګه سیدی وی لري قران هغه د فاره لفظ امت استعمال کړ دې څ هر یو فرد د فاره ایو ورځي مرګ ارتون کې ده او دا لفظ امت فرد واحد فاره حضرت ابراهیم علی السلام د فاره هم استعمال شوه ده ان ابراهیم کان امتن قانت الله حنیفا حضرت ابراهیم علی السلام یو امت و خپل شخصیت کې یعنی کسا امت لفظ ایو گروه ایو ټولی د فار استعمال شوه دی په کومو استقامت حوالی سره وکسو مضبوطه حوالی سره وکسو یو گروه وی اگر ډیر مضبوط مثلا هغه اتفاق او اتحاد یا مذهبي ترورد باندې یا دنیوي ګټې د فار کا پینزلاس کسون یو امت جمع شي اگر ډیر ګټه کوي ابراهیم علی السلام د فار لفظ دی امت استعمال شو یعنی انسان ای دین د فار خپل ځون د سي جوړ کا لکه یو امت
رجام شي اغه کی کوم طاقت او قدرت استقامت ورکی وی نکایو فرد واحد ابراهیم علی السلام متا څغه د فار لفظ امت استعمال شوی دی یو انسان که ځون کی صحیح امنداری پیدا کی نبی اغه یو گروه مقابله کوي شي اغه کی دورا طاقت پیدا کیدای شي او کله ورکی دغه لفظ امت قران ای چرواهو یعنی شپنو دپاره استعمال شوه ده. حضرت موسی علیه السلام زندگی طرف تا اشارات ده ولما ورد ما المدینه وجد علیه امت من الناس یسکون. حضرت موسی علیه السلام کلا د فرعون ظلم و ستم نا لوړلو ولما ورد ما المدینه کلا اغا مدین تا ورسیدلو وجد علیه امتون اغه اغزو کی یو امات ولیدلو اغه امات ډیپټی چوا من الناس یسکون څغوی اوبوب خپل مول ته ورکولی یعنی دغه کی لفظ امات نه مراد اغه شپنه چې د حضرت شعیب علی السلام کومی لونی وی اغه ډیره وریاوی لوړی وی اغه یا وختل خپل مول ته وبویر کی نه اغه شپنو اول قبضه کویو باندې لګوړی وا ګویا زبد سیوام چې انسان د فارا شپنو د فارا لفظ امات استعمال شوه دی اغه شپنه ایوی اغه غلی اغه رامی دګبال کوي اره حواله سره خو و خو طرف ته بیایی مثلا اغوی او بول حس کوی اغوی نظم و ضبط نمو خو امت محمدیه یو امت محمدیه ناتی که حواله سرا پکار ده مو خو اغوش پلو نا بلاتر وو لکه دانه من کم حالات دی چه مملی گون تا خبر بانده ظلم ستم قتل و غارت مو اغو نا بدر شوی یو چه دیو ایمال نگهداشت کوي هغه خطر کې سره نگرانی کوي اما مو انسان زمو کې مثلا په خلکاشته تعلیم خره یافته خلکاشته خخ مشرانه شته زمو دې نگرانی نشو کوي دې مطلب دا چې حقیقت کې کوم د پیغمبر اکرم اومد دی هغه اومد نه مډیر اوریا شوی کله ورکی دغه لفظ اومد پروردگار عالم یو ټیم وخت د فاره استعمال شوه دی حضرت یوسف علیه السلام وکی طرف تا قرآن اشاره کوي وقال الذي نجا منهما وذكر بعد امتين اغه دوا کسان چې یوسف علیه السلام کله جیل کې وو هغوی کوم خوب ولیدلو هغه کې هغه کاس هغه شراب بدشو ته پیش کول نو یوسف علیه السلام ایوا تقاضا ته نه وکړله څه بدشو ته ایمو ذکرا وکړه چې زه بېګناه یم وقال الذي نجا منهما هغه کاس هغه ته نجات میلاو شولو وذكر بعد امتین دیر وخت بعد هغه ته هغه وخت چه شو په یاد راغلل یعنی گویا یوسف علیه السلام څنګه خو خدای لرلو کویو نه باج کړلو وړوندو نه باج کړلو هغه مقام ته ورسلو هغه کله مخلوق ته پناه یولا پروردگار عالم هغه ته وسا وکول سزا ورکا یعنی وکول هغه جیل کې وستلو هغه کاس هغه آزاد شهو دیر وخت بوري یعنی وو کولا بعد هغه ته په یاد راغله چې اوه خبره پویر شوی وا پویر شوی وا وذکر بعد امتین ډیر وخت بعد څنګه موږ کله تفسیر ته سو وضاحت کسو نو وو کولا هغه کې جیل کې هغه باندې چشول تیسول وو کولا بعد یعنی ډیر ټیم بعد هغه ته په یاد راغلل زه اخری دو آیاتونه دي سره مو زحمت توسي تمام ده کله ورکی دغه لفظ امت مخلوق دپاره استعمالیږي ډیر افسوس مقام بوی آغا چطرا کل امت جاسیت کل امت تدعا الا کتابها دا مخلوق سنن ایو مملی گون تشی باندی قتل و غراتی شروع کرده ده دز بگریبان شوی دی حاکو باطل جایز و نجایز طرف تا چه توجه نیشتا هر یو انسان خپل حق بلی قیامات که لوریده شی پو توتکه و بانده بدا خپل و عمل نمو تا ویرسی اغا عمل نمی با رخلی زد اغزو کیو مثال پیش کام تیم اگر چکان ده معذرات غارم دو زورور ورونه و دریم ورور تا زمک نویر کولا اغای مکمل زمک نو بسلو نا اغا ورور تا یو
و خيار سړی مشوره ورکا څلور شه وډونو نه ایوا تا قضا وکا یو یو بوج هغه خوري تنه وغوړه اڅدا ورو روغللو هغه ورو ته دی س توس زبګی سم کور نشته خلبته یو یو بوج خوري توس مو ته راکوي هغه لس ابن لری کله بوجونه خورونه ډاکړل نه د سړی زور وکړلو خورونه ډاکو وزن لرل و چې توای نه شو هغه ته دی س دغه لګ مو ته راسکا چونکی هغه وخت کې خپاړې دا ور نه و څه خپاړې سونه پېښو کړی وای انسانو کی دوره تک نو نګه دوتی س ای بیاکلا ورورا درستر بوج خورو نډا دو څوک نشي اس کوي نبی له مودي خبره سره مقصد څه کله د یو بوج خوري توس نه مو چاته کړلې زی نشم و چتا وای توس نشو چوتای قیامت ورځی دا بوج بو توس څنګه و چتا وای اسمین و نظرین د مو توس کوم شی باندې لګي او زمکو ته نزو باندې کچیر د مو حق نه د قیامت کې دغه و تبا کزمک برشی و چاته کی انسان غوري ته وروچوي دا به انسان به څنګه وچتوی اخری ایت توس زحمت تمام لفظ امات اخری امام زمانه امام علیه السلام دفاره استعمال شویده قرآن پرمیش گئی ولا ان اخرنا انهم العذاب الا امتین ایتوسی عذاب ایتوسی حساب و کتاب ای امت دفاره مؤخر کرده دقیقه یاد که لفظ امت نمراد اخیری امام ده یعنی کلا اغا امام روشی اغا امام ده حق و ده بطل و ده جایز و نجایز و پیسلا بیا امام کوی بیا اغا دفاره نی لټی زورات شته نی ملکی قانون زورات شته نی چو گواه زورات شته هغه پیسری به بیا امام کوي خو هغه به بیا ډیر شدات سره وی چې چویا غصب کړي دي چویا ظلم کړي دي چویا ستام کړي دي هم به هغه نه هغه غصب سه په پسیږي او هم څنګه کوم ظلم ستام کړي دي مثلا چو قلم کې دا تکا دي ایمو معاشري کې د مو کسو څکلې چو قلم کې تقاده هغه قلم سره یو شیخ خپل ځون ته کوي یو دغه معاشري کې د مو کسو چو سره مثلا دولت سره ده 500 روپے 1000 روپے خرج کی هغه نجایز کور خپل ځون لپاره چي کی جایز جوړ کی نه هم خبر څکلې امام علی السلام ظهور وکي هغه انسان چې یو قلم زری سره یو دولت زری سره یو نجایز کور ځون لپاره جایز کړي ده ځون لپاره حق کړي ده هغه امام ته بده انسان به څنګه جواب ورکړي زب دوم روایم سه ارسوی هغه امام څغه اروان دي اغه نه مخ کې خپل نفس محاسبه وکو حق حق او تور رسیدي بتل بتل وتا کم سه کم امام سره کر روبرو نبي ابو مسر خرو اغه مخ کې بیا مو سترګي ټيټي نوي واخر دعوانا ډیره مهرباني اوسه پروردگار دې تاسو ته وګورئ کی زپاو کی سامعين او ناظرین لګ امو دا لايف ترانسمیشن لګو شو ضروری خبره ده لګټه ما چونګي لګ لیټا شروع شو ندی وځینا از دا یو ذکر کوم ایمو ملګری موسی مخکی مدرسې کې طالب علم پاتې و تاجر حسین استرالیا نه 5000 روپے مالی تعاون میسج کړی ده یو 74 استولې دي او مو ته پر چار اور رسیدا پروردګور اعلان ده ایمو د ملګری سفر به خطر وګرځي پروردګور دې دوی توفیقاتو کې اضافه وکړي پروردګور اعلان دې دوی بچي قرباني والدین ټول محفوظ وساتي رب العالمین د نور مومنین ته توفیق ورکړي چې موږ د لایو ترانسمیشن مخکې بدللی کی مو سره پراته تعاون وکړي پروردګور اعلان د ایمو ټول خوشحال و بوت وساتي سامین ز اخیری سوال لپاره هغه سره ته تکلیف ورکوم چې دی باندې چونګي بل زیات دوی ډیر بهتري طریقے سره وضاحت کړو هغه علامه خیال حسین دانی صاحب هغه صاحب دا سوال تاسو نه دی تک باندې تاسو لا وضاحت وکړي چې نن سبا سکولو کې یو کالجو کې لیبرل سوچ استادون کوم دی اغا دی بچیو زیرمو نخر پي لیبرل څنګه تمو ملهي دی اي او لیبرل دی او څو دی اي څنګه پړل کې جاهل دی او دی هغه سپورټر پړل کې خالق دی څنګه خپل زنو نړي نمور بولی زنا خو ډیر عجيبه مخلوقات تا خو برحال دی باندې اي دی څه حل وکغل پکور دی څه کول پکور دی والدینو ته څه کول پکور دی معاشري ته څه کول پکور دی جوانانو ته څه کول پکور دی او سیب دی باندې مختصر لګ تاسو وضاحت وکوي ان شاء الله مخکې بل پروګرام کې او بیا دی باندې خبرې کو دا او اړین دی چې دی باندې مختصر باندې خبرې کړي دا سوال حوالی سره څه نو والدین د سینا د بچي کچېری کالج ته حوالہ کړل او بیا بچیونه د خېبي غامه شي جی اوس پکور دی چې بچي د کالج ته سپرلې دي او کله د بچای کالج تاور کې ده کنه تا د حساس تاور ده په کور د بچی په سیته
بالکل روزانہ ڈیلی بیس باندې نگرانی کوي پختنه کوي خدانو نه خبره او زادت هم خاص کر ټول استادانو او له سکون کسانو استادانو ته ټیچینګ کوي خو له استادانو ته کم از کم فکر نظریه معلومه کړی څه خدمت فکر ولا کسان ما غیر دې هم سوال درته چې خو نه دي انسان حتی لس 20 حتی 18 سال 20 سال بچی په زحمت تکلیف په لاره کړی کړی وي او دغه په خوره وسر کړی وي او ایوی نظریه بنیاد باندې اهل بیت سمین ویلا او په ولا نظریه وی کړی وي مور شودونه تقریبا دا نظریه را خلو صحیح ده او بیا رو می سغای تو ولا بچای یونیورسيټي کی کالج کی او پروفیسر یو لیکچرر انساني شکل کی آ شیطانی مجسم غی چی کی بل طرف ته نو نظریه چی شي خراب شي ویل زه خو ماسی قوم بچی دی پختہ نه دی او وی زنه دسه سوالات یو کوشن یو ورکای اغه ذهن ته شوبه چي ز اخ ټیم کې اخ سټیج او ایج کې اېدا او بچي او ذهن اغه مونې کار نه کوي څه کار نه کوي نو اغه چي شي بیره هروي شي کار نه شي افسوس خدا او سزان باندې دې ته او خام بچي او تاسو څه کوشن ورکوي یا د څه کوشن دوی ذهن ته چوي به تر ادا ده څه دا کوشن تاسو رو شو د مرکز او کې وکوي څه کوم د دین او د توحید پرچول ور مرکز دي اغه یو بهترین مرکز اغه مرکزی پرچنار دے سالتی مدرسہ شتا مسجد شتا علماء شتا طلبہ شتا دی دیتا تو سکینوی کباس وی مبعثہ وی دیبیر وی انشاءاللہ مو دقا دینا ووسا چیلنج سر رہی وی انشاءاللہ دقا دینا کی دق سٹیج کیا موسا کی نستائی شو دا لائیو ٹرسمیشن کی آغا سے کسانو سر ساگوی سر کتلیل ور سر آوی داگوی سر چیتا بحث وی تک دے مو چیلنج ور کود روش مو سر کینی بحث وکو دو خبرو باندے گفتگو وکو کچری د دوی دلایل مضبوط مو بوته تسلیم شو جی اوس دلایل مضبوط ندی نو بیا صرف اور صرف یو ریکوست کو فیل هول هغه د شي څه بيدغه خام بچي وړو بچي او ذهنیت ما خرپي جی اوس دا ما هو کوي نه بدترین خیانت بل نشته ده کسه چې ما سریزا ای حقیقت ده یو کس انډیویډوالي انفرادی هغه ملحد لړو دنیا نه هغه مشرک لړو دنیا نه هغه خپل ځون ګناهګار بلړو پروردگار عذابی نهی سب رو بروی او کئیو کس زون پس و بال جان یعنی یو فرقه زون سے جوڑ کرلا جی اوسه یو تولای زون سے بود لالو یو دینی دس میں زون دا جوڑ کرلا نور خال کی گمراہ کرل جی دینا گمراہ ترین کل کس بل نشتا دے امود افسوس ها که او چی کسا والدین پکوار دی ایشی مانی حساس زکوی اس کا چیر یو دکاندار زمیندار عام پیشه والا کس دغه بیماری کې مبتلا یا خو ډیک دی خپل بیماری او ځان سره بیوړل جی اوس او کایو کا سره تقریبا تعلیم او تربیات سټیج او کورسې باندې نوسته هغه ته د بیماری لګې دلی وی او هغه د ش وایرل وایرس پونشن کوي کنه وایرلی کوي مؤشرته ور کوي کنه نو هغه نه خطرناک بیماری بل نشته جی اوس او دا یقینا زده سیام زده مو مؤشر د پاره د خطرې ګڼه ده جی دا د غفلت نه نه په کورس یمو مؤشر نن دسې حالات راغلي دي څه د سې کسان څنګه د دین د سې کسان څنګه د خدای د سې کسان څنګه د شاعر الهي د سې کسان څنګه د اقدار د دین اقدار او د دین ویلیوز یا وای کلم کلا مثلا زبر د سیوام هغه ته جی وړاو کوي هغه په خلاف لګیا دي او هغه معلوم کسان نه دي نن زبر د صفال فوز کې وایم چې کوم فیک ایډیون چلیږي دا مې چې د فیک ایډیون چوک چلیږي دي فیک ایډیون نو څوکوم ایدئولوژي چې جوړې کړې ده چې څوکي بکی فکر ولا کسان یا فکر ولا کسان واضح معلوم دي جی اوس دای مغوې کسان دي دای مغوې علي کار دي دای مغوې حل کې احباب ولا کسان دي هغه د شې فکر دیونه جوړ کړې یا خدای په خلاف هغه بیانات ویل کوي به پیغمبر په خلاف هغه ویل کوي به اهل بیت په خلاف هغه ویل کوي خود څه ده ایمو مؤشری هغه نه ده معلومه دا ز صفاتن ایمو مؤشری جذبات او بدن لګي جو د صرف دا اختیار او هوشدار نه ویلګم چې مواشي جذبات او پټنه لګي نه لګي بشپړ اوس یم مواشي جذبات او ست کېل کوي هغه سوشل میډیا لیول باندې کوي جی اوس سبحان الله مواشي جذبات نه وقتی پټو او تکړل جی چې د شیدو جذبات او کې د سی به ډوب شي لکه یو دوی تر وځي نه وقتی جی خرڅ دوی رو دي څنګه نو سبه هر شي سبحان الله ډیر زړه نو ډېر شوی ریج نه دا جذبات یو ورځ سی بڑکو شي کنه چې بیا د هیڅ یا معلوم نشي چې په نوټ ځای ده نه وی چې ته وړې په پټه ده جی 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 ډیره مهرباني اغه صاحب پروردگار عالم دې مو ټول اغه علامه نور حسین جفی صاحب اغه علامه واجد حسین مهدوی صاحب او اغه علامه خیال حسین دانی صاحب ته نور دې توفیقاتو کی اضافه وکا یقینا ایمو د محفل ته ایمو د پروګرام رمضان مهربان ته یو نوې رنگ ورکو یو نوې رخ ورکو خداوند دې عالم د دې ټول شاد و آباد ولري مو ټول ته
د خپل قوم میلاد مذهب خدمت کولې توفیق نیات کی پروردگار عالم دې مو جوانان دسې لیبرل سوچ او اغه ملحدینو سوچونه اغه ته پروردگار فنا ویر کی او خدای اغه کسان څنګه قابل هدایت وي رب هدایت وګرځا که قابل هدایت نه پروردگار عالم دا غوې د دنیا او اخرت کی خور ذلیل وګرځي سامین یو ریبیا تاسو گزارش کو پروگرام بار بار شیر کوی چې تاسو واجینا دا پروگرام نور یا وکسي او نور ته ای دی استفاده پر اپرا ورسیږي ظاهری کی ای تاسو یو ریبیا شکریا د قوم خصوصا د عظیم میاشتې کی قوم د پاره کومي واقعیات لکه نن رو نمو شي وا اغه نه بچ کولې د پاره خصوصي دعاوونه کوي چې خدای دې مو قوم محفوظ وساتي خدای دې مو جوانان محفوظ وساتي خدای دې مو دا عظیم میاشتہ دې چا غام باندې بدل ما کی کومه واقعیا شوی د پروردگار دې کوئی پسندګانو ته صبر جمیل نیات کی خدای نور دغه معاملو کې د قومي د خیر فرشته وګرځي زه تاسو نه اجازهت غوړم پروردگار تاسو شواد و بوت لره واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.